یو سړی و هغه دا تقریبا یو کال دوه مخکنۍ خبره ما یو کتاب کې دا واقع ولیدله وی ودوم او په خوب کې راته یو سړی وایي چې سړي نوم یې راته واغې چې دی د ټلیفون نمبر دی د عمرې لپاره وی هغه نمبر یې چې واغې چې زما له ذهن نه ووت سهار چې پاڅېدم جومات امام ته مې وویل چې دغسې ما ته په خوب کې څه ووایي چې یو نمبر یې د ټلیفون یاد کړه چې هغه عمرې نه بوله نمبر دې یاد دی نه وی په دویمه شپه مې بیا دا خوب ولیده بیا راته وایي چې تا ته ما ووایي چې دا ټلیفون نمبر یې دی او دته ټلیفون وکړه او د سره میلاو شو د عمرې له بوله یاره ما نه خو نمبر یې دی دا نمبر یاد کړه نمبر یې راته ووایي چې راویښ شوم نمبر مې زیاد و زر مې ولید امام صاحب ته مې بیا ووایي چې نمبر خو مې یاد دی او دا نمبر دی څوک هم یوه شپه بیا صبر وکړه په درېیمه شپه مې بیا دقسې خوب ولیده څوک سړی دی او ما ته وایي چې ګوره تا ته درېیمه ورځ ده زه وایم او دا نمبر یې دی او فورا دا سړي ته ټلیفون وکړه او عمرې نه یې بوځه هغه نمبر یې راته یاد کړه چې راویښ شوم همغه نمبر مې ذهن کې و ټلیفون مې ورته ما یې بھائی جان زه ته عمرې له بوځم ته کوم ځای او ته څوک یې او ته عمرې له بوځم څومره خرچه چې کېږي دې پتا کوم وایي هغه داسې په خړت خړت وخانده چې موږ مونځ نه کوو ته م عمرو له بوځې یاره اړه مې خفه شو چې خدای د څه مطلب دی خو ما چې دا کار به کوم ما ورته وایي بھائی جان نه دې پېژنم نه مې پېژنم نه مې نه څه تمه شته خو درې شپې مې دا خوب ولیده او ستا دا نمبر درې شپې و چې ماله څوک راکوي وایي چې دا مې وایي هغه راته وایي چې ښه د پلانکي ځای کې اوسېږم ته راځې که زه درته ملاقات وکړو لاړم ملاقات مې سره وی سړي خندل چې عجیبه دا ده چې زما خو خفه کېږم دړن الله ته ویم زه خو شراب هم څښم زه خو مونځ هم نه کوم دا څه مسله ده ما چې بس دا نمبر ستا دی او زه دې بوځم وی دا ډېره ښه ده چې بوځې پښتانه وي مفت شراب قاضي هم څښلی دی وی عمرې له مې بوځ وی چې بو مې ته احرام یې وتړه طواف مې پرې وکړو وی چې طواف کې تاویږي نو دا سړي باندې اثر وشو ډېر ښه طواف بیا چې کله د عمرې نه فارغ شو مونږ واپس ځو خو ده ما ته وایي چې ګورې ما به خپل کور ته واپس را رسېږي نه په لار به مې نه پرېږدې چې کله طواف نه فارغ شو سایې نه فارغ شو عمرې نه فارغ شو سر ده مه خورئ ما مې خورئ وایي دې ما ته وایي چې ځو مې او بیا زه یو 2 منټو له دې حرم ته ځم یو 2 رکعته مونځ کوم بیا ما ډېره ښه خبره زه به هم وکړم وایي چې حرم ته څنګه نه ننوتو ما خپل 2 رکعته وکړل او دې په لومبي رکعت کې په سجده پروت دی او سر نه اوچت یا خدای پاکه لکه ما مونځ وکړو تا اوسه پورې لومبی سجدې نه سر نه یې پورته کړی ناست یم خو سړی هم هغسې پروت دی هلته خو پولیس والي ویسې نه څه جنجال جوړ کړه مې واضح کړه چې دا زما ملګری او دې په سجده پروت دی چې هغه وړقو چې ویړقو ساتې و دی او مړ خیر لاش مې اوچت کول او کور ته مې ورسم بیبي نه مې تپوس وکړه چې دې سړي څه کار کړی وایي چې دا خو ډېر بې لمازه و ده سره خو زما په مانځه جګړې نه څه کړي دي یاره یو عمل یې کړی وایي زمونږ په دې ګاونډ کې یو ښځه وه د هغې خاوند مړ شو چې مړ شو نو خلک دې مړو له روټۍ راوړي ښځه کونډه پاتې شو ماشومان بچي پاتې شو نو خلکو 3 ورځو پورې روټۍ ولې یوړه یوه ویړه د هغه ښځې غریبې مزدوري خو بنده شو ځکه خاوند مړ شو 3 ورځې خو ښځې او بچي خوراک وکړه به 4مه ورځ څه نشته ښځه لاړه یو دوکاندار له په پرده کې دوکاندار ته وایي چې یاره زه راغلی م ما له لږ قرض وړه راکړه بچي راته نار دي نه 2مه 3مه ورځ ده جاړي راته ماشومان د لوګي هغې زه خپل کار کوه نیکبخت دی اوس دا هم وږې ده زامن هم وږي دي ماشومان بچي هم وږي دي دې کې مشر زوی دا 7 کالو نه جوړه شو دا لوګې د لاسه غریب نه جوړه مور ورته سر ته ناسته ده آها خدای د داسې حال نه مو ساتي او مور وله په سر باندې زور کوي د هغه غریب ته به دا ماشومه خور یې څه وایي دې مور ته وایي زما دا رور به کله مري بچي دا دې څوک وایي نه که نه مونږ خو د لوږې مړه شو که دې مړ شو 3 ورځې خو به بیا خلک ډوډۍ روړي ګزاره به وشي دا مور یې پاسېده او خدای ته ودرېده یا الله ازمایش کې پرته یم خدایه ته په خپل کار ښه پوهېږې دې ښځې دا فریاد کړی دی او دې خواته زما دا خاوند دا چې کوم خاوند زما شرابي و مونځ به یې نه کو روجې به یې نه نیولې وایي ما ته وایي چې ښځې یو خبره مې را یاده شوه د مونږ ګاونډ کې سړی چې مړو ښځه بچي بیا څه کوي خو به د لوږې مړه شوي هله شابه دا ډوډۍ راکړه خوراک راکړه په منډه یې وړه ښځې که ماشومان ولې یې وړه او په هغې باندې وخوړه ماشوم باندې مې وخوړه په هغه خویندې مې وله وخوړه په هغه ماشومان رونو